دا چې ستا د بنګلې حسن پې قایم دی مړه دا زمونږ د غرونو پیداوار دی دا چې ستا د بنګلې حسن پې قایم دی مړه دا زمونږ د غرونو پیداوار دی او یو سړی دی په غنمو پسې ورک دی یو سړی دی په غنمو څوکیدار دی یو سړی دی په غنمو پسې ورک دی یو سړی دی په غنمو څوکیدار دی او د بې کوره پې 100 کوره جوړېدی شو ما لیدلی په لاهور کې یو مینار دی او دی خو داسې په چجه ګرځي اقباله ته به وایې دا وطن د ده د پلار دی صحیح ده مه خرابېږي ډېره مننه د ټولو مینهوالو د ټولو ملګرو سره د ستاسو او شروعات به د غزل د یو څو شعرونو نه وکړو چې ډېره ارزانه دی زما د سر سودا اخیسته خو ستا نامه مې ګورې بیا هم په خندا اخیسته ډېره ارزانه دی زما د سر سودا اخیسته خو ستا نامه مې ګورې بیا هم په خندا اخیسته او هغې نتکۍ خرڅوله تاسو ترې نسیه اخیسته مونږه په داسې یو بې حسه ښار کې ساه اخیسته هغې نتکۍ خرڅوله تاسو ترې نسیه اخیسته مونږه په داسې یو بې حسه ښار کې ساه اخیسته او ما د ړندو ښار کې رڼا د محبت ویشله ما د ړندو ښار کې رڼا د محبت ویشله خو نه چا مینه پېژنده نه چا رڼا اخیسته او شونډو یې دوه رنګه شیندل چې به یې پرانستلې چا ترې خیرې اخیستې چا به ترې دعا اخیسته مننه او یو بل دغه دی چې پیر خو مې هم نه دی استاد هم نه دی دا سړی څوک دی ما ته یاد هم نه دی او تاسو چې وران کابل له وینې غواړئ دا خو د نوک عمره امداد هم نه دی او لا خو د مینې په خوند پویه نه یو لا خو دوکړی مجیداد هم نه دی او زه پکې هم تنګ یم زه پاتې نه یم اسلام آباد هم نه دی زه پکې هم تنګ یم زه پاتې نه یم اسلام آباد هم نه دی او مونږ ته هسې اپلاتون جوړ کړی ګینې د نر سړي اولاد هم نه دی مونږ ته هسې اپلاتون جوړ کړی ګینې د نر سړي اولاد هم نه دی او بل یو غزل دی چې خوب مې ورک دی نیمه شپه ده رستې پار دی زما سر ته یو بالښت دی پکې مار دی او دا چې ستا د بنګلې حسن پې قایم دی مړه دا زمونږ د غرونو پیداوار دی دا چې ستا د بنګلې حسن پې قایم دی مړه دا زمونږ د غرونو پیداوار دی او یو سړی دی په غنمو پسې ورک دی یو سړی دی په غنمو څوکیدار دی یو سړی دی په غنمو پسې ورک دی یو سړی دی په غنمو څوکیدار دی او د بې کوره پې 100 کوره جوړېدی شو ما لیدلی په لاهور کې یو مینار دی او دی خو داسې په چجه ګرځي اقباله ته به وایې دا وطن د ده د پلار دی ډېر ښه